اودی کې دې تا دې سې ته لړشه خپل پاپا ته سم میسج ورکې ته پاپا ته دا میسج ورکوم چې نن غنیسته خو دا مرګري دي زه راغلی ما ته ډیر خو پیلې Right, an entertaining afternoon here today, and the match which will be playing after a short while between Pakistan and Sri Lanka. Patakla, this is chala na daur kade bakhara. Patakla. Pa class kade re randu kevi da khabar sahi. Yaar ji bilkul de se ho to hua ya. Aa mag taraf ke nor ka sal sta. No. Bismillah rahman rahim gran katun ko zale bias ta so khuk dost ta so sram di waqt ki azad news pe sha hazir de قدر مونږ عزتمندو مختلف اکټیویټی مونږ راغستی تاسو ته د آزاد نیوز په شکی خو دي خو نن چې کوم اکټیویټی دا هغه یو مثالی اکټیویټی دا او داسې چې د نن نه چې کوم دی نو 1999 نه چن مرګري وو چې هغوی نن را یوځای شوي په یو پلیټ باندې را جمع شوي دي هغه مرګري کلاس پیلو هم دي هغوی په دې وخت کې زموږ سره موجود دي او هغوی نن چې کوم دی نو یو میټینګ کړی وو د میټینګ نه علاوه هغوی یو ډینر کړی وو په هغې سلسله کې دوی راغلي دي زموږ سره ولاړ دي دوی سره به خبرې ترې کوو چې آیا دوی مرګري چې کوم دی نو څنګه رایوځي شو دوی دا پلاننګ څنګه جوړ کړو او د دوی په مس کې څومره مینه محبت دی او د ستاسو دپاره تر کوم حده پورې میسج دی زموږ سره اوسئ ټول مې مرګ ته ناست یم ماشوم ټول مې بیرته راولم ورکه هوشیاري سلیوانتوب مې بیرته راولم ورکه هوشیاري سلیوانتوب مې بیرته راولم رجیم بسم الله الرحمن الرحیم مونږ په 1999 کې دغه شان ټول په مختلف ځایونو ته سکول ته براتلو نو هغې نه بیا ټول بیل بیل شو اوس پکې ماشاءالله ډېر په خوښو اوږدو باندې ملګري دي او دې کې یو ملګري سوچ وکړو چې داسې یو ګروپ جوړ کړو چې په هغې کې دا ټول سره بیا یو ځای شو هغه نوم د ایډمن لیکه تا چونکې په دې وخت کې شته دی هم نه لاهور کې دی او دا ټول کریډیټ هغه ته ځي هغې نه پس بیا هغه ګروپ جوړ کړو یو دوه درې دغه شان ملاوېده به ټول ملګري څوک چې به چېرته ملاوېده هلته به مونږ پکې هغه بیا بیا ایډ کړو دې کې سب ملګري ملیشیا کې دي سب دوبۍ کې دي ایون جرمنی کې یو مرګری زمنګا سپو سعودي عرب کې دي مختلف دا ټول منګا دغه شان تقریبا 22 سال بعد په کې ډیر کسان یو بل سره ملاوي شو څنګه مونږ اوریدلی چې د کلاس پیلو مثال ضروري کلم چې تاسو ته کلاس پیلو ملاوي شي داسې محسوسي کې لکه رور چې ملاوي شو نن تاسو سره دا ټول رونه ولر دي 15 څنګه محسوس کوئ ډیر بهترین فیلینګ دی دا انتهایی که زه تاسو ته وایم ځکه چې نن سبا خدای سره ټینشنونه دي او چې مونږ دلته دا تقریبا زمونږ دویم دریم پروګرام دی چې مونږ ارینج کوو نو دا دا یو پل چې دا مونږ بالکل لکه هغه زوړ هغه بچپن او هغه دغه تلاړ شو داسې ډېره مننه ماشوم توبا ردرومه بیرته راشه لیون توبا غمو نکړم رسوا های ماشوم توبا ردرومه بیرته راشه لیون وعلیکم السلام ستاسو نوم فضل سیر نن سبا څه کوي تاسو نن سبا مونږ اول بارو 2001 نه 2018 پورې بارو سعودي عرب کې او اوس په کلی باندې دا 3-4 سال وشو دا راته ووایه چې ستاسو په ملګرو کې داسې وران ملګری کم یو زمونږ په ملګرو کې ملګري خو ډېر وو نورل پکې ډېر وو نورالوهاب هغه پکې سعودي کې دی او هغه پکې ډېر وو نو هغه پکې ډېر شرارتي وو نو هغه سره ملګري د کډې دغه به اکسیډ کېده به لکه هغه ورانو لکه زوړ وخت پسې خپای ډیر ښه ډیر بس خپې د کچې ځاله مرګري په نوی وخت کې در سره ولاړ دي څنګه فیلینګ محسوس کوي دا سره تخکاری چې د ما شومان چې دغه اخ را تخکاری څنګه ما شومان رولي و زمنګا اخ رنګ تخکاری ټول مې مرګ تا ناستي ما شوم تو مې بیر تر والا ورکه هوشیاري سالې وان تو مې بیر تر والا ورکه هوشیاري سالې وان تو مې بیر تر والا سو خپل تعارف وکي زما زور نوم دی جی او دا زما مرګریو سننن مې نه موږ سره میټریک کیو جی او دا غې نه پس بیا څوک یو خاله اړ څوک بل خاله اړ څوک بار لاړو زه پکې پخپلم جی بارتلی ما 3.5 سال به تیر کړو دا غې نه بیا شراله مجی نو بیا به خپل د مارپل او کار مار دلته انډستری ایریا کې را شکه کې شروع کړي نو بیا زمنګ یو مرګری وږي نو هغه دا ګروپ جوائن ک شهر تاسو پکې دغه شانتي خپل نمبر راولې کې نو ما سره خیر الله ملو شو دا مرګری جی نو د ماته وی شهر دغه شانتي منګ یو ګروپ ساس کړي دي د مرګرو رټین کلاس والا او دې کې منګه تقریبا 25 کسانو او نوای کې منګه 22 کسانو
موجوده دلته خو لکه سوک په لاهور سوک کراچۍ مانی سوک په بینډای مانی دي نو بای کی منګه دا یو بل سره ملاقات وشو جی نو منګه ډیر زیات خوشاله شو او دسه منګه ته مخصوصي کی لکه څنګه سننن مې کی منګه اغه وخت یو لکه خبره شي لکه نم چاته وی ته په کلاس کې ډیره رندو کې وی دا خبره صحیح یار جی بالکل دسه وته وایا ا مګ طرف کې نور کسان شتا نو زو پټن کې جی بخپل دې کسان او زو منیټرو مجي او زې منیټرو مجي او دا زمان نور مرګري دو خو ګرونو به بس خبر خپل وخت منګ ډیر په خوشحالي او خو په اخلاق تیر کړو جی مشوم توبه ردروم برتا راشلی ون توبه غمو نکړم رسوا هي مشوم توبه ردروم برتا راشلی وعليكم السلام مفتي سي خپل تعارف کوي زمانوم ابن امين دي جی او د میټرک نه بعد چې نو ما حفظ کړی دی بیا می کتابونه ویلي بیا می تخصص کړی دی او ودي سپتا صبح مچي را پاراولې پوري کېلي مانی دا بالکل دا خبره صحیح ده دا خبره صحیح ده او دا قصه خو به ډیر زیات وګده ده او استاد صبح ټیم خرابېږي ملګرو هم ټیم خرابېږي پوري کولی کې هرڅه شرارت کړي دي او موږ داسې شرارت نه وکړي هغه ما ریسس شوی او ریسس کې زمنګ ملګری واغی سس سره روان ورستره پس موږ لکه راتي شي او غنه راته زدل بیا چې ما د سبر وکړه د مچو غبینو چې دې کلمات را نږدې شو مالو ټرا واغسته وی می پښتو نو بیا غی دا هغه راځي چې واځه ټول راو پړسو ا زمانه مخ کې بیا روانو ما ورته ودرېږي سحر چې بیا رااله نو پرنسپل سیپ ته پېښ کړم پرنسپل سیپ ته یاد کړم تاسو کې داسې مرګره کم یو چې بیبي بده جوار روړی په خکړه واغه بل ټول سره لګا لګا کړو یاره د جوار روټي خو نو د غنم روټي براله په خوله ځکه زمنګ نه د پیراباد سکول لګلري خپل کلی علاقې نه حالت کې دا نورولو دا سید نبی دا ټول لاله کې بیا اکثر به د بسترې بستې نه پټا کړل د سم چاله نه دور کړي بختاره پټم وکړه او ټول می مرګ تا ناستی ما شوم تو می بیر ترا والا ورکاوشیاری ساله وانتو می بیر ترا والا ورکاوشیاری ساله وانتو می بیر ترا والا نو بس دا خو زبر تداوی ما چې په زندګۍ کې وخت او الله تعالی چاله ورکی یو خدغه وخت هم قدر کول پکار دی او کاغه وخت نه لاړل نو هغه داسې قیمتي کې چې بیا روستو د هغه په ځای کې دوه پس افسوس نکي کومنګ دغه لګ وخت هم تیر کړل دي نن په هغه باندې موږ فخر کوو شکر د هغه نه بعد موږ ته خدای پاک د خپل ملګرو هغه مینه محبت هغه موږ ته دومره مقام را کړی دي چې نن تاسو مخې ته یا موږ په منبر ناست یا موږ له خدای پاک د دومره عزت را کړی دي دا د خپل ملګرو د خپل کلاس ملګرو دی موږ لچې نه داسې حالات نیرمانه جی کتونکو دا وخت د خوشالین دی او په دې وخت کې یقینو کچې داړو د سړی راخوینم شي چې ننم لکه څنګه چې دی بایګانو خبرو کړه چې ننم هغه تخپل ځان هغه ماشومان ښکاری کم ماشومان چې په کلاس کې او ننم چې کم دی د کمپټیشن په دې دور کې د موبایل په دې دور کې د انټرنیټ په دې دور کې د پورجی په زمانہ کې ننم چې کم دی هغه خپل دوستی خپل روري برقرار وساتله کتونکو په دغه مرګرو کې یو مرګرو چړي نه لایکو دا سرم خبرې کو مشوم توبه ردروم برتا راشلی ون توبه غمو نکړم رسوا هي مشوم توبه ردروم برتا راشلی السلام علیکم وعلیکم السلام جی دا ته وای چې موږ ورېدلی چې ته په کلاس کې ډیر نه لایک وي یاره دا حقیقت دی جی دا حقیقت دا زه استاد ډیر زیات وعلم بیا راته ورځ ویل چیردا سو وجه زتا دومره و مداغه باوجود مستا سه یاد کین ناراض خونن چکم دے مرګرو تپت دا داغه باوجود ز ڈیچ کیو کیم مردان ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے او دا مرګرو پروگرام خدا سے پروگرام دے لکد انسان نے چسو رکشی وغیرہ پیدا چھی او بیا ہر چا تدا پتا چ پ معاشرہ کینن سبا خلق وقت رینو عرض کی کینہ بغز دے من چ دل تراش الحمدللہ دی خپل مرګرو سر میلاو شنو دا داس یو نایاب وقت ہے چې د دې هغه کم دغه چې ماته مخصوصي غازنه شم بیان کولې لبزونو کې چې زه دې کله مرګرو سره ملاو شم دلته ډیر خسته ماحول کوم مینه چې دوی یو بل لور کوي کوم په مینه محبت چې یو بل سره ملاویږي هغه مینه محبت ز په بل ځای کې چرته په یو ځای کې نه نم اوس وخت د کینې دی د بغز دی څومره مرګري چې راغون شي یو بل سره ملاو شي موږ ورته ګورو نو ډیر خوشاله ډیر په مینه محبت یو بل سره ملاو شي جی او نور
او برګر ماشا الله چکم دے تاسو بولی رټول چکم دے خو خوشاله دی په موجوده حالات کې ان شاء الله پارٹی نن چا کړي وا پارٹی چا کړي وا یرا پارٹی خو چکم دے عمر سید کړي وا عمر سید سب کم دے او ټول می مرګ تا ناستی ما شوکتو می بیر ترا والا ورک او شیاری سالے وانتو می بیر ترا والا ورک او شیاری سالے وانتو می بیر ترا والا تاسو له خپل تعارف وکئ زما عمر سید نوم دی خطر ابدا موریدلی چې په کلاس کې با خوم نو مشورو پلانینګ کول ولاته وی دا سر دا دا سر بس منګه هم سټډنټانو پکې هو ها اوس وخم تیر کړی دی اوس ارمان کو دا وخت ها ارمان یې کې ها نو ارمان یې ولې کې تاسو الحمدلله جمدی تاسو خو هر ټیم دا موج مستی بناول شي ها سر هغه داسې وخت وو چې موږ ټول ماشومان وو کنه دا لکان یو بل نه خبر خو اوس چې هغه وخت موږ یادو موږ ورپسې ارمان کو نه ارمان ما مالا کو چې دا مرګري نه وې دا دا زمونږ داسې کلاس پیلو تو په هغه وخت مطابق پوه شولې چې دا موږ ټول هغه وخت کې یو بل ته هغه واپس نه راځي موږ چې اوس چې موږ یو بل وینو اوس په دې وخت کې کوم دی موږ ته هغه وخت را یادېږي او موږ خوشحاله دا پټیم په دې وجه مانن کړی ده که نه د کسانو ته ډېرو ته موږ وس کسان پکې پاتې شوي دي دا کوم چې راغلي دي زه ډېر شکریا ادا کوم ځان لکه کړي کو څوک سره پارټنر شته ما هو ځان لکه کړي ده کوم څه څوک مرګرتیا کوي نو لکه انکار ودان کو زمانه پس چې کوم دی نو زمانه زمانه بل یو مرګر شهاب نو می دغه پارٹی کو مدینه لکه راي پدې مې شوم توبا تر درم بیر تر شل وان توبا غم نکړم رسوا هي مې شوم توبا تر درم بیر تر شل راشه کتون کولا شهاب بھائی شهاب بھائی جی مونږ دا ورې دلو چې په کلاس کې به د ټولو نه اخیره کته نه سوي دا ولي یاره زنه علیکم علیکم سلام علیکم علیکم پتا شو کې دمو نو څنګه د نالایک توپ چې کم نه نو صفات تخ پخپلو کله څنګه نالایک وي نو بس نمبر روح من نمبر کم می په کلاس کې کنه دی وجه بشاته نه استو ما اوس نیکس پروگرام تاسو دی هاو بالکل کم ځای کې دی بس دې کم ځای خوخي زما ملګری په کم ځای خوشاله او ټول می مرګ تا ناستی ما شوم تو می بیر ترا والا ورک او شیاری سالے وان تو می بیر ترا والا ورک او شیاری سالے وان تو می بیر ترا والا کلاس کې بچی کم دینو د مولانا سے دغه کې چې کم دین نقل خو ته نشو ولې خود مولانا سے پال اندازو کې بده چې کم دینو خپل بیان کو د کرکټ کومنټری به م کولا نو تاسو اوس موږ ته څه پېښ کوي د کرکټ کومنټری کې د مولانا سے بیان جی اسلام علیکم اول خو تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې زمنګا دی ورکوټي پروگرام تاسو د میډیا په اساتات او په موجودګیت کې ډیر زیات یو غیر معمولی پروگرام شو ډیر ډیر مننه او جی څنګه چې مرګروي نقل هو البته د کیمرې په مخ کې نشم کولې بل دوستان دی ولر جوړه دی وخت دی وخت ما شومان یو بالکل په ما شومان چې اوس موږ ټول پورټي پلس یو کنه نو البته کوم میټری بره تا وکما پاګه ټیم کې کوله مې کا سټیشن وا وا کیمرې ته مخامخ شې ویلکم ټو د پرامراس سټډیوم کولمبو ویری ټایټ ان ا ټرننګ اپ ټو نون هیر ټوډے اینڈ د میچ وچ وی پلان افټر ا شارټ وال بیټوین پاکستان اینڈ شری لنکا These two are a very similar strong, but one of the major problem for Pakistan, their middle order batsmen Inzamam ul Haq and Mohammad Yusuf has been always damaged there by the great Murli. They're feeling some hesitation. So best of luck for the next commentary. We have Ramiz Raja and with him Tunigrej. Oh, thank you, Ravi. Ladies and gentlemen, boys and girls, what a match it will be. Between Pakistan and Sri Lanka, but as mentioned by Ravi Shastri, that Pakistan, especially in the middle order, Inzamam ul Haq and Mohammad Yusuf, feeling hesitation. But I think, as far as Saeed Anwar and Imran Nazir is concerned, both of them are a very aggressive player. So thank you very much. Yeah, man. ओ टोल में मर्ग था नास्ती मां शुम तो में बेर तरा वाला उरक क्यों शियारी साले वन तो में बेर तरा वाला उरक क्यों शियारी साले वन तो
میں بیر ترا والا.